د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نگرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه د اولنی ورور یو دو پښتنې یو پښتنې دا وکه چرته سړی د خپلې ښځې شیدو هغه تیر کې په سینې خوله کېږدي څه کېږي نو جواب دا دی چې څه نه کېږي څه ګناهګار دی او نه په ښځه طلاقېږي په دې باندې د اکثر اهل علمو بلکې د اجماع حالت ته رسیږي چې د تیر او دل د هغې حکم چې ثابتېږي هغه دا چې انسان د ماشوموالي په مرحله کې او د دو کاله یا ځینو علما چې دوه نیم کاله دې نه په ښکته عمر کې کله که دوه کاله د جمهور علما په نیز باندې ځینو علما چې دوه نیم کاله دې نه د ماشوم موده واوړي او دا غین وروسته انسان د کمی زنانتی وروي نو معنا غیر رضایی مور نشمرل کیږي او دغه حرمت به نه ثابتېږي بلکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان نه غیر د عائشه نه هغه نور نه دا نقل دي او د مسلمان د حدیث څخه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نقل کوي چې هغه وای چې تیر او دل هغه ال حرمت ثابتېږي چې په کوم شودو سره د ماشوم اډو کې هغه وغځيږي هغه په حرکت کې او دا چې دغه سره غوخه جوړ شي معنا کوم موده کې چې ماشوم خوراک نه کوي او دغه د ماشوموالي مرحله ده په دغه موده کې چې ماشوم تیروي هغه د پاره رضای حرمت ثابتېږي خو کله چې د رضای موده ختم شوله نو دغه نه وروسته که څوک د چاته وروي نو په هغه سپی حرمت نه ثابتېږي د دې وجنه چا که د خپلې بیبي په سینه باندې خوله کې خوله یا شوه تیر شلو نو هغه مور نه ګرځي او په حرامېږي نه او په طلاقېږي نه مرګه ده هغه ښځه ده دا ورور بیا هم پوښتنه کوي چې کوم انسان همیشه مون نه کوي نو هغه ته څه پکار دي نو جواب دا دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث چې سوچ او فکر وکړو نو ځینې دغه انسانان چې قصدن مونځونه پرېږدي په هغې باندې اطلاق د کوپر شوی دی او بلکې مونځ چې دی هغه د مسلمان او د کافر ترمیان فاصله ګرځولی شوې ده رسول صلی الله علیه وسلم فرمای العهد الذي بیننا وبینهم الصلاه فمن ترکها متعمدا فقد کفر د مسلمان او د کافرانو ترمیان فرق چې دی هغه مونځ دی څوک چې قصدن مونځ پرېږدي نو رسول صلی الله علیه وسلم چې دغه انسان کوپر وکړ بیا اگر چې د دې کوپر معنا کې چې کم کوپر ته مراد ده د علماو څخه اختلاف شته ده خو رسول صلی الله علیه وسلم د منځه پرېښودلو ته د کوپر عمل ویلی دی او بلکې ځینې تابعین دغې نه نقل دي چې صحابه به د نور څیزونو په پرېښودلو باندې چا ته کافر نه ویلې په هغې کې به اختلاف کوو خو صرف دا چې څوک مونځ پرېږدي قصدن نو په دې کې صحابه اختلاف نه دی کړی بلکې دغه چې مونږ د اسلام ظاهري نښه ده او دا چې کله څوک پرېږدي او بیا دا چې په هغې باندې همیشوالی کوي نو دغه انسان په اسلام کې برخه نشته دی بلکې دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چې چا د لا اله الا الله کلمه وویله او د اسلام حقه چې هغه دغه د اسلام بناګانې دي چې هغه ادا کړي دا مسلمان ګڼل کیږي او کله چې دانې چې قرآن کې الله تعالی فرمای فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين دغه کافران کله غی توبه ویسله مونږه قائم کو زکات ورکونو بیا ستاسو دینی ورونه دی بیا مسلمانان دی خو معنا دا چې توبه وینېسله مونږه قائم نه ک نو به د مسلمان ور کې دین شي نو دی وجه نه دغه انسان چې هغه د سر نه مونږ نه کوي دا هم دغه خلکو په حکم کې داخل دی رب ته توبه ویسله پکار دی او دا چې دغه انسان چې رب منی سرنګ انسان دی چې رب منی او به دغه امر نه منی دغه حکم نه منی دا بور پوښتنه کوي چې هغه وای د نکاح په حق له چې نکاح په څو قسمه باندې ده نو شریعت کې نکاح چي ده شریعي نکاح هغه هم دا قسم نکاح ده چې څوک ورشي چاته دغه خور او لور دغه خدمت وکي او دغه جنې په رضامندۍ سره هغه موافقه وکي او دغه لپاره مهر ټاکل کیږي دغه شریعي نکاح ده د اولیاو په رضامندۍ او خبرتیا سره جنې او د خاون پر رضامندۍ سره دغه شریعي نکاح ده او دغه ته نکاح ویل کېدی شي دین علاوه څنور قسم نکاحونه شته ده نکاح د تحلیل او نکاح د شغار او څنورې چې شریعت دغه نه منع کړی دی او هغه حرام دی جایز نه دی دغه د ځینو صورتونو باره کې به د علماو اختلاف شته ده خدا چې شریعت دغه شان قسمونو نکاحونه منع کړی ده هغه جایز نه دی دا رنګ نکاح د متا ان چې هغه د اسلام په یو وخت کې و بیا شریعت کې نسخه شوې ده او په مثلا فرمایي چې در قیامت پورې حرام ده ناجایز ده نو دغه ځینې قسم نکاحونه چې هغه پاسید باطل ګرځولې شوې دي او ځینې نسخه شوې دي
همدغه یو نکاح چې څوک د چا لور غواړي دغه اولیاونه خدمت وکي هغه موافقه وکي. دا ورور بل پوښتنه کوي چې طلاق څنګه واقع کیږي؟ که چرته سړی دروغ وای چې زما خدای طلاق ده نو په دې طلاقیږي؟ نو جواب دی چې نه، یو خبر طلاق دی، انشاء طلاق ده. خبر طلاق څه چې سړی دسی وای چې چاته دروغ وای آیا څوک رئیسار کی او دا وای چې ما خدای طلاق کړی ده، نو په دغه دروغ ویلو سره ښځې باندې طلاق نه واقع کیږي یا په چا باندې کرا وشي. خو دا چې که چرته چاته دا خبره کوي او بیا مقصود په غیث انشاء د طلاق چې معنی کنایه مراد په کنایه کې طلاق او نیت یې، نو بیا واقع کیږي. خو صرف چې دروغ وای او دا خبر ورکی او د نیت نه نه، نو په دې سره طلاق نه واقع کیږي، بلکې طلاق نه واقع کیږي چې سړی خځته وای چې ته ما طلاق کړی یا ته طلاق هغه ته باندې حکم صادر کړي، نو هله طلاقیږي. او دا چې بیا د طلاق الفاظ دوه قسمه دي، یو سری دی او کنایه دی. نو په سری کې یو طلاق واقع کیږي او کنایه کې دا غنیت له اعتبار دی که نیت یې وو طلاق واقع کیږي او که نیت یې نه بیا نه واقع کیږي. او که چرته د نیت د طلاق نو څومره نیت چې کلی هغومره واقع کیږي. دا پیغام د لارې د یو ورور پوښتنه کوي چې د سجده سهوی راجحه طریقه څه ده. نو جواب دا چې سجده سهوی د رسول سلام نه په صحیح حدیثونو کې کله د سلام نه مخکې او کله د سلام نه وروسته ثابته شوې ده، نو دواړه جایز دي او راجح دي. بیا دا چې د رسول سلام نه چې کوم ځایونو کې سجده واقع شوې ده، نو تقریبا چې راجمه کې 15 ځایونه دي چې په هغه کې رسول سلام د سلام نه مخکې سجده کړې ده او کله سلام نه وروسته کړې ده. خو بیا د علماو په دې باندې اتفاق دی، اگر چې د علماو اختلاف شته چې سجده سلام نه مخکې غوره ده یا وروسته، لکه د حنفی نیز باندې سلام نه مخکې وو، امام شافعی رحمه الله چې د سلام نه مخکې او د امام احمد بن حنبل سلام نه وروسته دا غوره ده. ځینې علما دا چې کله نقصان د وجه و نو د سلام نه مخکې او کله زیادت د وجه نه سلام نه وروسته، مختلف قسم اقوال دي. خو معنا دا چې د حدیث کومه طریقه په مسم نسیده شوې ده که په دغه طریقه سوګو کې خده صحیح حدیث پښته او دغه په جواز دلالت کوي. د دې وجه نه چا چې دغه کې هر طریقه وکړه څوک د پاغه باندې رد نه کوي او دا د نوې چې دا بره طریقه نه کیږي. د رسول سره چې وشه په کوم مختلفو طریقو ثابت دي، نو هغه ټول جایز ګڼل پکار دي او پاغه کې د اختلافات او یو بل باندې رد ویل بد ویل پکار نه دي. دا ورور د بل پښتنه دا کوي چې جنابت په حالت کې کسړه او د سو کې نو اذکار پکولې شي، معنی چې نو غسل اندی کړي او د سو کې پاغه باندې اذکار کولې شي او یادا چې خوراک بسم الله ویلې شي، نو جواب دی چې کله که څوک جنابت حالت کې او دغه کې د جنابت په حالت کې نو قران کریم تلاوت نه علاوه د غنور اذکار کوي، یا اذان او شغه ته جواب ورکړي، یا الله اکبر یا سبحان الله ویلې، نو دا پروا نه کوي. یا جنابت په حالت کې خوراک بسم الله ویله، دا پروا نه کوي. خو خدا دا چې انسان په دې حالت کې که خوراک کوي یا د صدقه کوي چې او د سوکي د مازه شنه او د سوکي او بیا که خوب کوي یا دغه بسم الله او خوراک کوي، نو پروا نه کوي، دا بل غره او خدا خو کدی سره دائم نه کولې وی که نو پروا نه کوي. خو د قران کریم تلاوت دې په دې حالت کې نه کوي. دا اورو بل پښتنه کوي کله که په مانزه کې انسان به د شمانه څو رکعات مونږ دي چې دوه رکعات مونږ یو که انسان به د شه، نو دا انسان به امدا وخت مونږ پرې دی زیب او دس بکی، نو چې به د سو کې بیا به په دغه او داسه سره د سره نه مونږ شروع کوي کنه کمزه ته چې رسوله دغه نه به کوي او تکبیر او کوي کنه به وای. نو جواب دا دی چې انسان چې کله په مانزه کې به د شه نو دغه حالت کې به د مانزه د زنه راوځي او دس پسې بزی به که غواړي چې د سره مونږ راوګرځي، نو کدی حالت کې خبرې وکړو کارسي وکړو خو مانزه د سره نه به د سره کوي بیا دا چې خبرې مبر یا څه کړی دي نو مخکنی مونږ په اسید کې نو د سره نه به مونږ کوي. خو کدا چې نور غره پاجې ده او صرف دا چې د سه مات شو زیاتې مونږ رسولې ده بیلر او د سه وکړه نور خبرې مبر چې ونه کړه او راغه بیرته ودرید، نو د کم زګین نه چې د دې نه مونږ پاتې شوې ده هغه باقی مونږ وکی. بیا چې مونږ کوي نو اول په شروع کې به تکبیر نه وای، خو کم ځای ته چې رسول مننه لکه تحیت الله باندې ناشې نو هم دغه ځای نه مونږ شروع کی او بیا چې کوم ځین کې ودرېدل لا زیادت کې ودرېږي او کوم ځین کې تکبیر راځي هغه تکبیر نو کی مننه ده چې کوم ځین تر رسیدل ده دغه ځین نه باقی رسته مونږ شروع کی او باقی رسته مونږ چې څنګه ده په مخه طریقه باندې دی وکی دغه چې مخکنه مونږ په هغه باندې بنا ده. او استناب هم جایز ده، استناب مننه ده چې سړی او د سو په منځ په منځ کې د اسمات شو نو دا لار شو دسو کې به راشي سر نه مونږ راو ګرځي نو هغه هم جایز دي. خو مانا که چرته مخکنی منځ باندې بنا کوي نو هغه مولا جایز ده، خبر مبر بنا کوي
نور به زی حرکتونه بنه کی او دست یو کی بیرته ریش خپل زبانه ودرېږي او کم زکه چي دی او دست مات شو د خزانه دی روستمون شروع کی او د منځ چي کومه طریقه ده په مخه طریقه باندې کوم لیک تکبیرونه دی کوم لیک چرکو ده کوم لیک سیدا کوم لیک چسکار دی په مخه طریقه کامل کی بس په دې طریقه مونږ کامل شو اخر کې بسلام وګرځي نو همدغه طریقه ده اورور بل پښتنه کوي چې دا وای چې مونږ اوریدلې چې که خزه خاون ته خایس ونه کړی خاون دی وای وهله جایز دی نو کدا حدیث دا غی الفاظ دی نو د س حدیث هغه ما ته علم نشته الله تعالی ته علم دی په دې معنی باندې خو قران کریم کې رب العزت د س فرمای چې پس صالحات قانتات حافظات الغیب واللاتی تخافون شذهن فائدهن الله هغه زنانه چې د خاون اطاعت نه کوي دا غی نه سرغړونه کوي نو شوز کوي نو هغه ته نصیحت کوي او کدا سلام خاصه منه شوله نو وهجرهن فی المزاج بسترت بدل کا کارت بدل کا یو زسم سملا پدې سب سم شي کې دې سم سم نه شوله نو به فرمای چې وذری بهن بیا غو وهي نو په دا وخت کې قران کریم دا یا چې زنانانو شوز پیدا ک وازو نصيحت او یاد چې خاونت بشترم جدا ک په غې سرم ادب قبول نک نو درې مرحله غو وهل خودس وهل نه دي چې دا غې اندامونه مات شي یا زخم پکې پیدا شي بلکې تعذیبی وهل دي نو پدې طریقه باندې قران کریم دا ویل دي او دا چې خاونت خیسواله ونک نو معنا ک خاون دې تامر کړی په کار چې داغه اطاعت وکي داغه حکم اومني او که اطاعت ونکړه دا یو قسم نشوز دي زنانه سره دا مناسب ندي یو خور پښتنه کوي چې ماشوم زنانه که په خوب کې ماشوم دلاندې کې دوه په حالت کې چې وده یو ماشوم دلاندې شو مړ شي او یا موټر یو ماشوم وهي او دا ماشوم مړ شي نو دا موټر والا او یا دا زنانه باندې روجي نیول پیډیشته ده نو جواب دا چې وو دوه قسمه قتل ده یو عمدن دی قصدن او یو خطا دی نو په خطا قتل کې الله تعالی کفاره مقرر کړی ده الله تعالی و چانه د لاسه چې مسلمان خطا ان مرشه نو په طاهر رقبتي مؤمنه ودیته مسلمه تن الى اهل الا يصدقوا دا انسان به یو غلام آزاد او دا خپلوان ته به دا غیر خطا دی تر کوي او دا چې ورپسې دا انسان هغه به کداغه غلام آزاد ور وسین رسیدو نو دغه انسان و دوه میاشتې پرله پسې روجې نیسي نو کله چې زنانه خپل ماشوم اوده یو تلاندې شو مړ شي او یا موټروان څوک ووهي نو په دې حالت کې دا قتل خطا شمرل کیږي نو په دغه انسانانو باندې دغه کپاره شته دی هغه به دوه میاشتې پرله پسې روجې نیسي غلام به ازادی چې هغه نه دوه میاشتې پرله پسې روجې نیول دي نو اوس چې غلامان نشته نو هر چا نه چې قتل خطا وشي په کار چې هغه دوه میاشتې پرله پسې روجې ونیسي خدا روجې چې پرله پسې دي کله که انسان په دې مینځ کې ناجوړه مریض شي او یا زنانه میاشتنی بیماری راځي نو خیر دی دغه کمې ورځې چې مینځ کې وخوړي دغه تقاطع نه ختموي معنی دا ده چې دغه ورځ چې مثلا بیرته روغ شه یا زنانه بیماری ختمه شوله نو غسل دی کې باقي روجې نیسي او دا کمې ورځې چې روجې خوړلې د مریضۍ د وجنه هغه دی په اخره کې سما قشمیر بن نور ونیسي بے پروا نه کوي خو نورې باسي پرله پسې روجې نیسي او مینځ کې به تقاطع نه راولي جداواله بنه راولي سید امید رو پختنه کوي څوک چې دکان کې نصار او چرس او دا چیزونه خرڅوي او بیت خیرات وکي نو خوراک څه رنګ دی نو جواب دا دی چې مسلمان لپاره چې دا غي رزق حلال او یقیني طریقه باندې حلالي لکه څنګه چې رسول الله فرمای چې الحلال بین والحرام بین وبينها مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمثلا حلال مخکاره دي او حرام مخکاره دي خو ځینې چیزونه مشتبه چیزونه دي چې ډیر خلک به نه پیږي نو که چا د مشتبه چیزونه ځان وساته خپل دین او عزت محفوظ وساته او څوک چې مشتبه چیزونه خواته وردی نو مثال زسته لکه د پردی پټی خواته ګړې او مرچ سره یا خر به د پردی پټی په خوري نو معنی دا چې اخر انسان په حرام کې واقع کیږي پدې وجه انسان په کار چې مشتبهات چیزونه ځان وساتي نو چرس او نصار او دا چیزونه او نشې توکي چې کم دي دا چیزونه څه خو سری حرام دي او څه مشتبهاتو کې نو مسلمان ادا شانه کار او کسب کار نه دي خدا غي سره که انسان کدا کار او کسب یو څه ماری حلال او څه حرام دي نو معنا چې حرام ماری د حلال سره ګډ شوی دي نو په دې ځین کې دا لازمین ده چې خامخا څوک د کور ته ورځي او غن ته پوسو کې چې دا د کم نه پخ کړی دي حلال دي او حرام دي کدا څنګه یو څنګه دي بلکې مسلمان دا چې د بل مسلمان دغه په غونو سره ګرځي نه او دا چې په دا وخت کې مسیا په حالت کې یا چې خیرات کړي په وخت کې دا پښتنې په کار نه دي خدا چې ظاهر کې مسلمان چې مسلمان به حلال هغه به کار او کسب حلالي او دا چې د خلکو چې وکړي مکه خیرات ورکړه دا غي صدقونه خوراک کولی شي بلکې رسول الله
هغه د يهوديانو ملمستیا هم قبوله کړې ده، او يهوديان چې هغه سودم کاوه څه معاملات یې د حرام هم و. نو معنه دا چې دا شان د انسان دا چې ظاهري یا اکثره تعامل یې د مال او دا څیزونه چې د جایز وي، نو په هغه کې دا پوښتنه پکار نه ده چې دغه کرخوراو کړی شي یا دونه کړی شي. نه، دا بیا تنګسي ده، دا پکار نه ده. خو مسلمان ته دا خطاب دی چې خپل رزق حلال کې په حلال او دارنګه حلال کسبونه هغه پیدا کې، او حتی کې چې مشتبه نه هم ځان وساتي. ورور بله پوښتنه کوي که وایي که څوک خپل ښځې ته خور ووایي نو دا څه ګناه ده؟ په طلاقېږي؟ نو جواب دا دی، کله که انسان خپل ښځې ته خور ووایي، نو عربۍ کې مختلف قسمونه څیزونه دي چې دې احتمال لري. یو علما دا چې زهار خپل ښځې ته ویل چې ته زما د مور د شا په شان ته، او یا مثلا علما دا ذکر کوي چې داسې مې ویل چې دغه څوک چې محرمات یې بدي د هغې د شا سره مشابه کړي لکه خوره، نو په دې صورت کې د هغې زهار دی چې غلام ازاده بولي، او که دا نو شپېسته مسکینانو ته خوراک ورکول یا دوه میاشتې روجې دي، دا د هغې که پهره ده. او کله که مقصد د دې نه چې ته زما خورې د الفاظ غلطي کې وه، یا مقصد دا چې ته زما په دین کې خورې، نو په دې کې معنی دا چې دین خورې ګڼي، نیت یې هماغه دی. نو دې وجه نه داسې الفاظ استعمالول ښه نه دي، ځکه کله کله اشتباه راځي او کله کله سړی په بل څه کې واقع کېږي. خو د هغې سره چې نیت یې دغه نه و، دا کلمات یې ویلي دي، نو دا چې ابراهیم علیه الصلاة والسلام هم خپلې بی ته ویلي کله کله پاچا خوا ته ورلې، نو ته وایې چې دا زما ورور دی او ځکه ته زما په دین کې خورې، نو مانه په دې سره ښځه ته واقع کېږي نه. خو بیا لهم انسان له احتیاط ته پکار دی. او کله که په دې الفاظ چې ښځې ته وایي ته زما خورې مقصود یې طلاق وي، نو بیا طلاق واقع کېږي، ځکه دا بیا کنایه شمارل کېږي او هغې کې نیت اعتبار دی. نو مانه ته زما خورې چې مانه دا چې زما خزانې او مانه طلاق وي، نو بیا طلاق واقع کېږي، لکه د طلاق وي. دا ورور درېیم پوښتنه کوي، کله که څوک مریض وي څه اوبه ترې خارجېږي؟ او دا چې د جامې په حالت کې د چوبو د خارجېدلو احساس وکړي، نو په دا وخت کې به دا څه کوي؟ نو جواب دا دی چې دغه انسان چې همیشه دپاره عذر لري، زنانه چې کله ته همیشه دپاره د وینې څاڅکي کېږي، یا دا چې تشو میتیازو څاڅکي چانه کې سرسربول، یا د یو غونته کې نور مرض ولري، نو هغه له پکار دی چې کله د مانځه وخت اخیر شي او داس وکړي. او دا کم ځګي نه چې کم نجاست پریتي خارجېږي، هغه ته څه ټوټه شي کېږي. او بیا که د مانځه په مینځ کې دا احساس کې چې څه خارجېږي، نو هغه پروانه کې په همدغه طریقه دې مونږ کامل کې، او نور د اودس ماتون کې چې صادر شي ویني، نو دغه وخت د مانځه چې د پاغه ټول کې د منځونه تلاوتونه او هر څه کولای شي. خو چې د مانځه دغه وخت تیر شو یا بل اودس ماتون کې چې صادر شو، نو بیا به نوې اودس کوي. فضل هادي ورور پوښتنه کوي چې کله د سهار وخت کې جمع ولاړی او څوک جمعه ته راشي، نو په جمع کې ودری کنه سنت به کوي؟ بیا به جمع کې داخلي، او دا چې که جمع کې داخل شو نو وروسته سنت کولای شي کنه؟ نو جواب دا چې انسان کله جمعه ته راغی او جمع ولاړه وه، نو په دا وخت کې به سنت نه کوي، په جمع کې به داخلي. ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه، کله چې د جمع مونږ ودرېده، نو بیا د پرځي منځنه د جمع منځنه نور منځونه نشته دی. نو په دا وخت کې د نور منځونو کول د سنت طریقې نه خلاف دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیث نه خلاف ده. خو دغه انسان چې مثلا راغی او جمع ولاړه او جمع کې داخل شو، سنت یې پاتې شو، نو بیا ولا دوه طریقې جایز دي. یو دا چې امام سلام وګرځي او پرز خلاص شروع، نو داغه نه وروسته که دغه سنت کوي نو کولی شي. ځکه ابو داود کې حدیث دی چې یو صحابي راغی د رسول سلام سره، فرض مونځ باندې ودرېده، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلاص که سلام وګرځېده، نو دغه صحابي پاڅېد او دوه رکعت یې نور وکړه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه صحابي ته وویل چې سبا مونځ خو دوه رکعت دی. نو هغه وویل چې رسول الله ما د سبا دوه رکعت نه وکړي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغې باندې سکوت وکړه، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سکوت دا دلیل تقریری دی. نو معنی دا که دا ناجایز دی، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې دا مه کوه. نو په دغه وخت کې هم کول جایز دي، خو کله که دغه وخت کې نه، او دویم دا طریقه هم جایز ده چې کله نور راوخوته، نو د نور راختو نه وروسته دغه دوه رکعت سنت کوله، دا هم جایز دي. په صحیح حدیثونو کې د رسول صلی الله علیه وسلم ثابت دي. نو معنی که چانه د سبا سنت پاتې شو، جمع ولاړه او په جمع کې داخل شي، بیا خوخه ده که جمع سی روسه دغه دوره که سنت که یوم کولی شي چې دغه صحابي کړی په مسام لیدله دی سکوت لیکله. او دا چې بل حدیث رسول سلام چې چانه پاتې شوې د غرمې نه روسه هم کولی شو، چې غرمه راو ختل دغه نه روسه قضا لري، دوه جایز دي. اخور پښتنه کوي کله چې زنانه غسل کوي او په دې کې شاته چونټي چې دی خته، نو هغه خلاص کړی کنه ضرورت نشته دی؟ نو جواب دا دی چې یو د جنابت غسل دی، او یو د حیز د بیماری نه غسل دی. نو د حیز بیماری غسل چي دی هغه کې زنان له پکاري چې خپل یختر ټول وسپړي، هغه ګمنز کې صفای کې او ټول بدن هغه وینځي، ځکه هغه په میاش کې یو کرتی، نو دغه صفای له پکار ده.
او کله د جنابت نه کوسلی نو هغه ډیری نو دی وجنه زنانه باندې لازمی نه دی چې خپل اختی کم څه کری یا شته چونکه هغه اوس پړي بلکې د رسول سلام حدیث ته ام سلمہ توای چې پیغمبر سم بیبی وا چې رسول الله ز خپل یخت کله کومه نو څه ګناه شته چې کدا زونه سره پیغمبر سم توای چې نه پروا نه کوي ته په خپل سر باندې درې لپی وګرا واچو او دا چې تا ګمان راغی چې دا اوبه د ویختو ویخونو ته ورسېدلې نو همدا پوره ده نو مانه دا چې په سر باندې وګرا واچو د ویختو د انسان د سر څرمن هغه هم ده شي ویختو ویخونو ته ورسېږي نو دا ښکته ویخته د زنانه چي دي که هغه وګدو ویرس پردل پروا نه کوي په غسل د جنابت کې خود خیاس پیګو لا پکاري چې به وسوړي او صفای کی ځکه هغه کله کله یو دا چې د حیاس په موده کې به زنانه بدن خیر یو صبر سینې سینو صفای ولا پکار در پاګه کې سپدر پکار دی خو کچرته سړی خته وګدی ماغه په وسل جنابت کوم لا پکاري چې خته وسوړي او هغه ټول لاندې کې چې رسول صاحب حدیث پاګه باندې دلالت کوي د پیغام دلاره اورور پښتنه کوي چې د چا وریزه یو خته ډیر وګدی او تر دې چې تندې څورخم پټکلی نو یستل ولا جایز دي کنه نو جواب دا چې نه د وریځو ویښته ایستل او یا هغه نری کول د نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړی ده نو د هغې څه مشابهت رانه شي نو په کار نه ده چې دغه ویښته ویستلی شي ویستل د وریځو د ویښتو هغه ښه نه دي او خاص کر کمې زنانه چې د دواړو وریځو ویښته په منځ کې دایره ولی یا هغه نری د سپمو په شکل باندې کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغې باندې لعنت ویلی دی نو دغه ښه نه ده دا بله پوښتنه کوي چې یو رنګ د زیړه غونده کې چ هغه استعمال اول څنګه چې وروز ته څوک ورکی نو جواب دا چې دا وروز ته نه پیمه سبا شګونه دا ثابت نه دي چې وروز ته رنگونه ورکړي دي نو هغه پر خپل حالت باندې پر خوده خدي یو نور ویختارو ته تور یا بل رنگ ورکول څنګه دي نو دا غي جواب دا دی چې خالص توک تور رنگ هغه کزدنۍ کو سړی سر ویختو ته یادګیری ویختو ته ورکول تک تور خالص رنگ هغه بنور کوي دا غي نه منه شوی دا خو کله توک تور رنگ نه علاوه بل رنگي نو که غور کی پروانه کی جایز دی بلکې خ او غره دی ځکه حدیث کې رسول سلام کله چې مکه پات حقله نو دا بو کړه جنو پلار ابو قحافه چې هغه بډا شو نو زګیریخته تک سپینو نو په مثلا هغه تی ویلي چې دا کوړه بوزي او زهاتو یو چې دی اختر یو رنگ ورکی خو جنبه سواد د تک تو رنگ نه لري وساتي تک تو رنگ مور کوي بل حدیث کې رضی الله بن عمر فرمای چې په مثلا سلام کانه یو شپې لوحې په مثلا خپل ګیر لا زیغون تک رنگ ورکاو نو په ما سم مختار ډور سپین شوی منو خدا غي سره یو نو رنگ ورکاو بل تر ته بکر جنو مر جنو چې دا غي مختار لک سپین شوی نو غي به د نکری سره حنا او کته ما غي وکول ورکول به نو معنا دا چې خالص توک تو رنگ نه سربخنی یا زیړی یا شین مونته کې دا قسم رنگونه ورکول جایز دي او به غوره دي ذکر رسول سلام فرمای ان الیهود و النصارى لا یسبغون فخالفوهم یهود او نصارا خپل یختو ترنګ نه ورکي غنه تغیری تاسو دا غي مخالفت وکي نو د يهودو نو سره مخالفت هغه په کار دی په یختو کې دغه نه مخالفت په کار دی نو هغه کله چې یخت سپین شي هغه ته رنگ نه ورکي نو په ما سره وای تاسو هغه ته رنگ ورکي دا ورول بل پښتنه کوي چې ګروی چې طرف ته کې کرای ورکي بل طرف ته ګروی په وجنه کموي راشي دا څه حکم لري څه شمال کې معنی دا ده کله چې څوک د چانه ګروی ونیسي او ته چې مثلا دا کور ګروشه 2 روپۍ مې نو واغسره خو دا چې 15 روپۍ مثلا د میاشتې کرایې شروع کړه کړه دا ګروي پیسې نه ورکي نو بیا غ پلس 2 روپۍ باندې هم نه ورکي نو آیا په دې سره دغه حلالي جایز کیږي نو جواب دا چې در رسول سلام حدیث یا د خو قاعده ده اگر چې حدیث پسند کلام شته خو معنی صحیح ده چې هر قرض چې دا غېد وجه نه کومه پیدا حاصلېږي نو هغه سود دی سود شمارل کیږي د دې وجه نه څو چاته قرض وکړي دغه مقابل کې دغه نه سمر پات اخلي نو هغه سود دی نو کله چې زمکا یا کور یا چې دکان په ګروي کې ونیو دغه په مقابل کې دغه څه کوي حساب او دونه پیسې هغه په دغه کې حساب کړی دي چې دا به څه قرضې نو د قرض د وجه نه چې دغه په کرایې کې څه کموالی راځي دغه یو نو سود دی جایز نه ده دا روبل پښتنه کوي چې واځي هوکړه دا له کورنۍ ته چې مثلا زنانه کور ته ورشي او د جنې خدمت وکي او هغه هوکړه وکي او د الک ولاته د شمال ورکي نو همدغه نکاح شمارل کیږي او دغه الک دغه جنې سره خبرې کولی شي کنه دغه نکاح شمارل کیږي نو جواب دا دی چې دا خطبه چې په نکاح کې دا سنت ده او دا خطبه عقد نکاح نه ده بلکې عقد نکاح چه ده دغه ارکان چې دي خز او خاون ایجاب او قبول او رضامتیا پکې شرط ده نو کله چې دوه راځي او ایجاب او قبول وشي په خپلې وکی یا دغه وکیلانو کې دغه پر رضامتیا سره همدغه نکاح ده نو کله چې دالک خپلوان
هغه یې رالو د جنې خپلوانو نه مطالبه وکړه او هغه ته ویل چې درم کړه همدغه ته هغه قد بیره کېدی شي دا ایجابه خو چې هغه ویلمه قبوله کړه او دغه دوسمال د دې نښه چې معنا دا یې ته ورکړه نو معنا دغه نکاح شمارل کېږي نو دې وجه نه دغه د ښځه شمارل کېږي او احکام د ښځې په هغې باندې تطبیق کېږي نو دغه سه خبرې هم کولی شو لیدلی هم شي او دغه سه جایزه که د دې ښځه حساب شوله او معنا دغه نکاح شمارل کېږي چې کله هغه یې هوکړه وکړې وایي چې دا هم درکړه خو کله که وکړه یې نه کېدی وسې چې زه مشوره به وکړو دا به وکړو نو په دغه صورت کې دا د هغې ښځه نه شمارل کېږي او د هغې سه خلوته یا بې ځای خبرې هغه نه جایز دي په کار نه دي اخور پوښتنه کوي چې سړی خپلې ښځې ته طلاق ورکړي بیا بېرته رجوع وکړي نو دې سړی درې طلاقه پاتې شو که دوه نو جواب ده چې کله یو طلاق ورکړی دي او بیا رجوع وکړه نو دې سړی وروسته دوه طلاقه پاتې شو دوه طلاقو حق لري که یو طلاق بیا ورکړه بیا هم د رجوع حق لري خو بل طلاق ورکړه نو هغه درېیم شمارل کېږي نو هغې نه وروسته بیا حق د رجوع نه لري دا خور بله پوښتنه کوي چې پنځلس ورځو کې زنانه بیماري چې راشي دویمه دوپه نو څومره مقده وقفه په کار ده نو جواب دا دی چې علما ذکر کوي چې طهر متخلل چې د هغې کمه موده څومره ده نو اکثر دا چې پنځلس ورځې معنی چې زنانه یوه بیماري راله او بیا هغه ختمه شوه د هغې نه وروسته بل پنځلس ورځو پورې دا پاکه وه نو چې د هغې نه وینه وروسته راله هغه حیض شمارل کېږي نو بیا یې دغه زنانه هم د حیض تعامل د هغې سه وکړي او دا پنځلس ورځې پاکوالی یا طهر متخلل دپاره چې دا کافي دی دغه طهر شمارل کېږي دې وجه نه د میاش په یو دیرش ورځو کې یا درې دیرش ورځو کې زنانه باندې که دوه کرتي بیماري راله دا د هغې بیماري شمارل کېږي او احکام د حیض هغه پې جاري کېږي دا خور پوښتنه کوي که څوک غسل کوي او دغه وخت کې اذان وشي نو جواب ورکول په کار دي یا د رسول صلی الله علیه وسلم یاد شي په هغې باندې درود ویلی شي نو جواب دا دی که یو څوک بیت الخلا قضا حاجت په وخت کې نو په دغه وخت کې دې نه یادوي خو نور که غسلخانه کې او غسل کوي په دې حالت کې منه په دې حالت کې خبرې کول پروا نه کوي نو که په زړه کې ورو غونته کې جواب ورکړي او یا درود وایي نو ښه دی پروا نه کوي خو چې قضا حاجت ته ناسي د هغې حالت کې نه او که د اودس په حالت کې یا د غسلو په حالت کې دغه جواب ورکړي نو دغه نه څه معنا نشته دی ځکه په دغه وخت کې دغه انسان څه ذکرونه کولی شي یا څوک پوښتنه ترې وکړي هغې ته جواب ورکولی شي مننه دي بله پوښتنه یو خورده ده چې زنانه که سفر کوي او دا چې اوبه شته دی خو پر دې انتظام سم نشته دی نو تیمم وکړي څنګه چل وکړي نو جواب دا دی چې څوک چې کله سفر کوي زنانه یو که سړی او د منځو وخت راغی نو په کار چې منځو کې بیا کله چې اوبه موجود وي نو تیمم نه کېږي ځکه قرآن کې الله تعالی فرمایي فلم تجدوا ماء فتیمموا کله چې تاسو اوبه نه وي تیمم ووایي نو کله چې اوبه موجود تیمم نه کېږي خو دا چې زنانه څه ستر پردې یا پناه ځګینته شي او که داسې وکړي او سړی ته پرده وکړي څادر ته ونیسي او دغه کې یو داسې وکړي او بیا دې وروسته مونځ وکړي خو معنا چې کله اوبه موجود وي نو په دا وخت کې تیمم ویل کېږي نه چې څوک وایي تیمم به ووایم او یا تیمم ووایه په دې سره به داسې وکړي نه په دې اتفاق د علماو دی چې کله اوبه موجود وي په دا وخت کې تیمم نه کېږي کله چې څوک مریض او عذر نه لري چې روغ وي اوبه استعمالولو ته تکلیف نه لري او اوبه موجود وي نو په دا وخت کې تیمم نه کېږي اوبه به استعمالوي نو که دغه ضرورت وي نو معنا دا چې علاج شریعت کې شته دی چې د پردې انتظام خاوند څادر ونیسي یا ورور چورسی څادر دی پناه زیاته دي اوبه ورکړي په هغې د اودس وکړي او مونځ وکړي دغه دې لپاره عذر نه ده چې د تیمم وي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. لا منار راډیو.